درنو کتون کو سلام ستړي مشه وخت مې په خیر دادي سات خبرې ټولګې د موزه مینا افغان هر کله کوم سالی وای د لوړو زده کړو وزیر پاکستان کې د پخواني ولسمشر لومړي مرستیال امر الله سالی پر خپل ټویټر لیکلی چې د اوسني حکومت د لوړو زده کړو سرپرست وزیر د جنوري له شپږویشتمې په اسلام آباد کې هغه پوښتنه کړې چې د اسلامي عمارت دا چارواکي هلته څه کوي او ولې دوی اسلام آباد ته د خپلو سفرونو په اړه له څه ویلو شرمیږي. تر اوسه حکومت د نوموړي دې څرګندونو ته بیا غبرګون نه دی ښودلی. د کابل امنیه قومندانۍ وایي د پولیسو وخته له مرګونې غېږې کوچني ماشومان هم ژغورل شوي. وایي اوس د زنانه او اطفالو معتادینو سل بستریز روغتون کې د درملنو تر څنګ تر زده کړو لاندې دي. ټرمپ وایي د بګرام پوځي اډه مو باید نه وای پرېښي. د امریکا متحده ایالاتو مخکني ولسمشر ډونالډ ټرمپ یو ځل بیا له افغانستانه په بیړه د دغه هیواد د ځواکونو پر وتلو نیوکه کړې او ویلي دي چې د بګرام پوځي اډه باید د چین د څارنې لپاره نه وای خالي شوې. د امریکا مخکني ولسمشر پرون شنبه د جنوري په 28مه په جنوبي کارولینا کې د وینا پر مهال ویلي د بګرام په اړه د افغانستان له امله اندېښمن نه و، خو هغه څه چې د اندېښنې وړ دي دا دی چې دغه ډګر له هغه ځایه یوازې یو ساعت لرې ده چې چین پکې اټومي بمونه جوړوي. نوموړي په دې خبره هم نیوکه کړې چې امریکایي وسلې له بیړنۍ وتلو وروسته د اسلامي عمارت په لاس کې وي او زیاته کړې ده طالبان ډېر تکړه جنګیالي دي، خو دوی د شپنیو دوربینونو د نه لرلو له امله هېڅکله د شپې جګړه نه ده کړې. ښاغلی ټرمپ په خپلو خبرو کې ویلي موږ دوی ته شپنی دوربینونه ورکړل، خو هغه چې طالبان لري زموږ له هغو خورا ښه دي ځکه چې نوي او پرمختللي دي. له افغانستانه د 2020 کال د اګست په 13مه د امریکایي ځواکونو له وتلو سره سم په دغه هیواد کې 20 کلنې جګړې ته د پای ټکی کېښودل شو. پاکستان کې د ترافیکي پیښې له امله 140 تنه مړه شوي دي. د پاکستان په بلوچستان ایالت کې نن سهار د یوه پله څخه د بس موټر د لوېدو له کبله لږ تر لږه 140 تنه مړه شوي دي. پاکستاني چارواکو ویلي چې بس وروسته اور اخیستی دی. د بلوچستان د لسبیکو ولسوالۍ یو لوړ پوړي چارواکي حمزه انجم د پیښې په ځای کې رسنۍ ته ویلي په بس کې 40 کسان سپاره وو چې 3 تنه یې ژغورل شوي دي. د ده په وینا بس د یوه پله له ستون سره ولګېد چې وروسته له خپل مسیر څخه ووت. په پاکستان کې د زیات ترافیکي پیښو علت د ترافیکي قوانینو نه رعایت، د خوندیتوب کمزوري تدابیر او د چلوونکو بې احتیاطي ښودل شوې ده. احمدي وایي د افغانستان د اقتصاد په اړه د نړیوال بانک راپور له تناقضاتو ډک دی. په جمهوري نظام کې د افغانستان یو مهم اقتصادي او سوداګریز مقام ډاکټر انورالحق هدي د افغانستان د اقتصادي وضعیت په اړه د نړیوال بانک تازه راپور له تناقضاتو ډک بللی. هدي په یوه مرکه کې ویلي چې په دغه راپور کې د افغانستان د ټولو 9 میاشتو صادراتو تر 60% زیاته برخه پاکستان ته اړوند ښودل شوې، خو په ورته مهال دغو صادراتو ارزښت ډېر کم او د ټولو صادراتو خو دلو ارزښت کمه برخه جوړوي. د هغه په وینا سربیره پر دې د صادراتو ډیره برخه د افغان قانون اړوند ده چې دا کوم د پام وړ اقتصادي تولید نه بلکې د طبیعي زیرمو خرڅول دي. ډاکټر احدی دې ته په کتو سره چې نړیوال بانک خپله په افغانستان کې حضور نه لري د راپور په جوړېدو کې له غیر موثقو سرچینو څخه د استفادې اټکل کوي. هغه په عین حال کې د نفتي او ځینو خوراکي توکو ارزانېدل او د افغانیو د مالي ثبات ساتل د راپور مهم ټکي بولي او د افغانیو په ثبات ساتلو کې د نړیوالو نقدي بشري مرستو اغیز برخلیک ټاکونکی یادوي. د هریرود سیند فرعي حوزې مسؤلین وایي د سلما بند د اوبو کچې د تشخیص او همداراز د څارنې او ساتنې چارې د 9.2 میلیونه افغانیو په ارزښت پیل شوي. په هرات ولایت کې د هریرود سیند د فرعي حوزې رئیس سردار ولی مزمل وایي دغه پروژه د اوبو او انرژي وزارت له بودیجې څخه د 1.2 میلیونه افغانیو ارزښت په قرارداد ورکړل شوې ده. د نوموړي په خبره دغه پروژه چې قرارداد یې له یونیک وهاج ساختماني شرکت سره شوی د سلما بند تخنیکي ټیم په حضور کې پرانیست تل شوه او چارې عملاً پیل شوې. یاد دوي چې یاد بند ولسمشر غنی او د هند د صدراعظم لخوا پرانستل شوی و. د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي او مدافع وکیلې منیزا کاکړ آشنا ټلویزیون ته ویلي د کراچۍ پولیسو له لورې نیول شوي افغان کډوال ټول قانوني اسناد لکه ویزا، مهاجرت کارت او نور لري، خو هغوی یوازې افغانان نیسي. هغې ویلي تر اوسه مو د 600 بندیانو دوسیې دفاع کړي دي چې 1500 یې خوشي شوي دي.
یو شمیر افغان جونې وایي تحصیلي بورسونه مو له لاسه ورکړل. یو شمیر افغان جونې چې تحصیلي بورسونه یې ترلاسه کړي وایي د پاسپورتونو د نشوالي او د سفر د محدودیتونو له امله یې خپل بورسونه له لاسه ورکړي. یوه نجلۍ چې نه غواړي د امنیتي ستونزو له امله یې نوم په راپور کې واخیستل شي، د آنلاین نوم لیکنې له لارې یې د ایټالیا بورس ترلاسه کړی. هغې ازادي راډیو ته وویل چې د خپلو زده کړو د دوام لپاره یې ډېره هڅه کړې خو اوس نشي کولی له دې بورس څخه استفاده وکړي. نوموړي زیاته کړه، څه موده وړاندې مې د بورسې لپاره غوښتنلیک ورکړ، ټول پړاوونه مې تیر کړل، خو د محرم د نه لرلو له امله مې ونه شوای کړی له افغانستانه بهر ولاړه شم. زموږ د کور یوازینی نارینه مې پلار دی چې د کار لپاره ایران ته تللی دی. زه چې هڅه کوم څو خپل راتلونکی جوړ کړم، موږ ته اجازه نشته چې زده کړې وکړو یا بهر ولاړ شو. نوموړي ادعا کوي هغه ښځې او نجونې چې یوازې له افغانستان څخه پاکستان ته تللي خو د خپلې خوښې هېوادونو ته ولاړې شي، د تورخم په لار کې د طالبانو له ناوړه چلند سره مخ شوي دي. خیبر پختونخوا کې د کښتۍ ډوبېدو له امله لس تنه مړه شوي دي. د خیبر پختونخوا ایالت کوهاټ ته څیرمه یو سیند کې د یوې کښتۍ د اوښتو په پیښه کې لس تنه ماشومان مړه شوي او نه تنه نور لا تر اوسه په اوبو کې ورک دي. پولیس وایي د هغوی د ژغورنې عملیات دوام لري. پولیس ویلي د ډوبې شوې کښتۍ په پیښه کې د قربانیانو عمرونه له اوو څخه څوارلسو کلونو پورې دي. په خیبر پختونخوا کې د پولیسو ځایي چارواکو په خیبر پختونخوا کې د پولیسو ځایي چارواکي میر رؤوف ویلي چې یوولس نور ماشومان ژغورل شوي دي چې د شپږو حالت یې د اندېښنې وړ دی. د نهو نورو لا درکه ماشومانو د ژغورنې عملیات هم دوام لري. د چارواکو په وینا دا د یوې مدرسې زده کوونکي و چې د سیل لپاره یې په کښتۍ کې سفر کاوه. امریکا کې د وسلوال برید له امله و کسانو ته مرګ ژوبله اوښتېده. د امریکا د کلفورنیا ایالت پولیسو د دې ایالت په لس انجلس کې د ډزو په پیښه کې د دریو کسانو د وژل کېدو او څلورو نورو د ټپي کېدو خبر ورکړی دی. دا پیښه پرون د بیورلی کرست خارګوټي په یو کور کې شوې ده. دا په روانه میلادي میاشت کې په کلفورنیا کې د ډزو شپږمه پیښه ده. د لاس انجلس د پولیسو یو چارواکي فرانک پریسیادو وایي چې درې تنه وژل شوي کسان په یو موټر کې و. د یاد ښار پولیسو زیاته کړې چې د څلورو قربانیانو له ډلې څخه درې تنه د شخصي موټرونو په مرسته د سیمې روغتونونو ته انتقال شوي او دوه نور امبولانسونو لیږدولي دي. د پولیسو په بیان د بروس بوریهان ویلي دي چې د پولیسو یوه ویان بوروس بوریهان ویلي دي چې دوه تنه ټپیان په ناوړه وضعیت کې و خو د دوو نورو حالت ښه و. پولیسو ویلي د شکمنو کسانو په اړه معلومات نه لري. درنو کتونکو د دې سات خبري ټولګه مو تر همدې ځای چې تاسو په چوپړ کې مې درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې ټولګې چې په خدمت کې مو حاضرېږم، تر هغې مو په لویو سپېسلي رقص وارم. ښې چارې ولرئ.